کله چې هم سکسیشن سرټیفیکټ جانشینی سرټیفیکټ تاسې جوړوئ، هر هغه پلار یا مور چې وفات سي هغه پورې د تا نوم رجسټرډ نه وي. رجسټرډ زه درښیم چې کوم رجسټرډ. کله چې هم سکسیشن سرټیفیکټ ته جوړوي هغه بابا یو بابا وفات سي، ځینې بچیان هغه پورې رجسټرډ وي، ځینې بچیان ادې پسې رجسټرډ وي. جایداد چا په نامه ده، وفات شوی څوک د بابا. اوس به څه کېږي؟ اوس به اف آر سی فیملی ټری ورته یایي، اف آر سی ورته یایي، فیملی رجسټریشن سرټیفیکټ هم ورته یایي. دا به ته اپډیټه کوې، ته به د بابا له نامه سره هغه بچیان هم راولې کوم چې د بابا له نامه سره نه دي رجسټرډ، هغه به هم رجسټرډ کوې ورسره. او هغه د رجسټریشن دپاره چې ته کوې، ته به خپل شناختي کارډ هم اپډیټه کوې، ته به نوی شناختي کارډ اپلای کوې، نوی شناختي کارډ به جوړوې. بیا چې د فیملی ټری فیملی رجسټریشن سرټیفیکټ اف آر سی اپډیټ کړه، بیا به ته راځې تا ته به سکسیشن سرټیفیکټ جوړېږي. پنجاب کې یې نادره جوړوي، په بلوچستان کې یې سیول کوټ جوړوي، او بلوچستان کې تر دې حده پورې نرمي شته، هغه هلته دغه راواخلي له مولوي صاحب څخه سته ماته فتوا راکړه، فتوا راواخلي، هغه فتوا جمع کړي. هلته اساني شته، په پنجاب کې نشته دا اساني. پنجاب کې تا څخه اف آر سی اپډیټ کول غواړي، تا له بابا سره نوم رجسټرډ کول غواړي، چې بابا سره نوم رجسټرډ یا وفات شوی که بابا یې کادي له هغه سره به تا نوم رجسټرډ وي که نه و، بیا به ته رجسټر کوې. ځان رجسټر کونې دپاره به ته خپل شناختي کارډ اپډیټه کوې، نوی شناختي کارډ به جوړوې. دا ټوله پریشانۍ ورته ګوري. کار ده په ژوند کې انسان ښې فیصلې وکړي او خپل بچیان له پریشانیو وساتي. مننه.